د امن تر ټولو خوندي کور د پلار یا د خاون کور دی. سلامونه می قبول کړئ دوستانو. په دې ویډیو کې تاسو سره همدغه معلومات شریکوم. په دې هله چې ویډیو تر پای وګورئ او ویډیو در سره لایک کړئ. په خو باندې ورو کورونه کې د انجنونو پیدایش د کمبختې نه خو او په ډیر بد پال بینیوله د لور په پرتله به زوی ته لمړی تو برکاو او ورته خوشاله دل. په کوم کور کې با چې جلای وزګیدا نو د ویر او غم ټغر به خور شو. ل پیدایښت تر زړښت او بیا تر مرګ به د ژوند له سختیو سره لاس او گریوان و. په پیغلتوب کې با د پلار په کور رټل کیدا او د میړه په کور کې خو با لکه د وینځ په نامه ناشته و. خو د وخت په تیریدو او د ذهنیتونو له بدلیدو سره ورو ورو دې کرغړنې په دې خپل ځای انسان پالنې ته پریښودو او تر یوې کچې د نجونو پر وړاندې د خلکو چال چلن کې مثبت بدلون را څرګند شو. خو اوس مهال هم په ځینو کلو او لرې پرتو سیمو کې او ان مرکز کې د دې ډول عقایدو پالون کې شته چې لور ته په کمه سترګه ګوري او زوی ته په درنه سترګه ګوري او لور په بدو کې هم ورکوي. په سوزنی کې د بل په نامه کېږي، اندامونه یې په اور سوزول کېږي او د بدلمنۍ تورونه پرې پوره کېږي. خو په سیالو او هغو سیمو کې چې فکرونه فراخ شوي دي او علم پکې پرمختګ کړی وي، ښځو ته د احترام او قدر په سترګه ګوري. په ټولنه کې له نارینه سره یو ځای برخه اخلي او د تعلیم او علم زده کولو اجازه ورکول کېږي. په هغو کورونو کې چې ښځو ته د دویم جنس په سترګه کتل کېږي، د پلار یا خسر کور کې تر جسمي او رواني شکنجو لاندې نیول کېږي چې ډېری ښځې له کوره تېښتې ته او ځان وژنې ته مجبوریږي. کمور او پلار د خپل زوی تر څنګ لور ته هم د یو آزاد انسان په سترګه وګوري، ملاتړ یې وکړي او د ګډ ژوند په تصمیمونو کې نظر وپوښتي، نو د خپل کور او د خاون کور به یې د نړۍ تر ټولو به امنه ځای وي چې په آرامه به پکې سا واخلي او ژوند به یې ښکلی تیریږي. هڅه وکړئ د خپل کور بنیاد له پیله پیاوړی، مضبوط او مستحکم وساتئ چې د هر طوفان په مقابل کې د مبارزې توان ولري او په راتلونکي کې مو له سترو سرخوږیو او بدمرغیو وساتي. لور او زوی د یو لاس ګوتې دي، هیڅ یو د بل په وړاندې برتري او پستی نه لري. هڅه وکړئ د خپلو اولادونو په روزنه کې له تبغیزي چلنده ځان وساتئ، ځکه دا ډول چلند مو د ځان په وړاندې د اولادونو کرکه او نفرت راپاروي. ډیره مننه کوم دوستانو چې ویډیو مو را سره تر پای وکتله. په دې هیله چې ستاسو به خوښ شوي او تاسو به په مطلب باندې پوه شوي یاستئ چې څنګه زامنو ته په درنه سترګه وګوري، باید همدغسې لوڼو ته او لورګانو ته هم په درنه سترګه وګوري. ویډیو در سره لایک کړئ او تر بلې ویډیو راته اجازه راکړئ. د الله پامان.